السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه محمد وقاص او تاسو ګورئ کیمستري انسین. نن چې کوم ټاپک زموږ سره دی د 11 کلاس د کیمستري نه دی په کوم کې چپټر نمبر 4 او چپټر نمبر 4 زموږ سره دی سټیټ اف میټر 1 چې کوم تم ګیسز ویل شو. ټاپک زموږ سره چې کوم دی هغه کوېسچن نمبر 3 دی چې کوم یو نومریکل دی او دا موږ سره په ایکسرسایز کې موجود دی په پیج نمبر 147 باندې. دا کوېسچن ریلیټډ دی د چا سره د ډینسټي د کم چې فارموله ده د هغې سره. نو موږ هم په دې کوشش کوو چې دی ویل څه غواړي څه ورکړي دي او څه غواړي. نو دی څه وایي چې کیلکولیټ د ډینسټي اف CH4 at 0 سیلسیس and 1 atmosphere. نو ټول نه مخکې به دلته ولیکم ګي1 د ټول نه مخکې موږ په ګي1 کې دوی سره کړي دي دوی د ګیس نوم را کړی دی. نو موږ ویلی شو چې ګیس هغه زموږ سره دی CH4 چې کوم یې ته میثین ویلی شي. دویم نمبر خبره دوی وایي چې زموږ سره ټمپریچر چې کوم دی ټمپریچر چې کوم موږ په ټي باندې ډینوټ کوو هغه دی 0 سیلسیس. د دې نه پس پریشر یې هم را کړی دی پریشر پی زموږ سره څه دی 1 atm. صحیح شوه. بیا دوی ریکوایرډ څه غواړي زموږ نه ریکوایرډ. نو په ریکوایرډ کې دوی موږ ته وایي کیلکولیټ د ډینسټي. نو ډینسټي پکې څه کول دي دا پکې زموږ سره چې کومې ته موږ ډي وایو دی پکې کیلکولیټ کول دي. نو موږ ته بار بار فارموله یادوي چې فارموله زموږ سره به زه ولیکمه فارموله هغه څه شی ده ډینسټي از ایکول ټو PM ډیوایډ بای RT. صحیح ده. هلکه پریشر څه دی 1 atm دی. پریشر خو د مخې سره پوټ کا پریشر زموږ سره دی 1 atm. M چې کوم دی مولر ماس دی نو ګیس موږ ته معلوم دی نو مولر ماس معلومول آسان شو. ګیس زموږ سره CH4 دی نو M په خپل ځای کاربن موږ ته پته ده دا باری هایدروجن په 4 شو او د کاربن هایدروجن اټامیک ماس 1 شو. د M په خپل ځای باری کم 12 په خپل ځای مای او 4 کم 4 نو 13 14 15 16 نو مولر ماس د دې میثین 16 ګرام پر مول شو. یا موږ داسې لیکو چې 16 ګرام کبره وخی نو پر مول بشي. صحیح ده. نو دغه څیز راواله د M په ځای ولګوه که نه 16 ګرام پر مول. صحیح ده. R به موږ ځان ته یاد کړی یا به صحیح 0.0821 atm dm کیوب او بیا څه دی پر مول پر کیلوین او ضرب د چا سره د ټمپریچر سره که نه. ټمپریچر خو موږ له په 0 سیلسیس کې را کړی دی نو که ته ډاریک یادې نو هم موږ 273 ډاریک وایو که نه خو نه که طریقه کار یې ګورې نو دغه طریقه کار دی 273 نو ټمپریچر یې په کیلوین ته چې کنورټ کې په سیلسیس کې موږ 0 را کړی نو 0 که دلته ولګوو که ونه لګوي نو پلس 273 په خپل ځای کې واپس راځي که نه. نو موږ ته پته ده چې کله هم سره ټمپریچر د 0 سیلسیس وي دا د 273 کیلوین برابري. دا شو زموږ سره ټمپریچر موږ معلوم کو په کیلوین کې دا هم دلته ولګوئ د دې ټمپریچر په ځای باندې که نه 273 کیلوین. څوک چې کینسل کېږي د مخې سره کینسل کا ATM د ATM څخه کینسل DM کیوب نه صحیح ده. مول له مول سره کینسل او چې کوم کیلوین دی دا د کیلوین سره دې ته به خیال وکړئ DM کیوب په خپل ځای دی. نو هلکه ډینسټي به زموږ سره څه شي چې کله کیلکولیشن وکړي ډینسټي به زموږ سره تقریبا جوړیږي که زه دا کلکولیټر وګورم چې 22 سره 16 تقسیمې د دې نه بل جوړیږي زموږ سره 22.4133 0.719 څه شی دی 0.719
3 او یونټ څه ګرام او دا بس شي پر ډیسیمیټر کیوب. دغه زموږ سره کیلکولیشن د چا دپاره شو؟ د ډینسټي دپاره. که بیا پکې هم تاسو ته په څه ځای کې څه مسله وغیره نو په کمنټ باکس کې تاسو ضرور کولی شئ. دا ټول زموږ سره ریلیټډ چې کوم کوېسچن وي که نه دا هغه وي.